چاله خدا سستل کړو نن دا څه کار دی چې دا ماشومان بدی ته فریزو او بره بلکسل لوخیجو یک تصویران به موکاګو او دوی بدی ته لوبه کوي یا هم دا څه می خوخه دا بس دوی به لوبه کوي او راځه چې مو ته تصویران بچی دي ته لوبه کوي چې ترتلار نشي ها کی نه دي ته لوبه مو کوي او تر ازه یار سیما محمد چوتا تا زو ورزا بي تكينا پکه ملال بلي گل باغي کته درغه کته دا چو پس زا سيدا سيدا پس کته پس دالم تماشو پورتا بوزا Yeah!
اواکر ایک دمیره نه واکه زارمانو چرته پچون کی چرته دې ته یو پر چکر لرالو راغم را تاسو هغه چکر پغم بدل کو پغم خدای درځه را پر ماما په کمنه غلطی شو نه ما په دې ستاري سا ته ځلې می وزالمانو ستاسو د لاسه مینګه چکر له ماشومان نشورا وسته او اخر کو تاسو ته مم چې چکر له راځي نو د خپل ماشومانو خیال ساتي ګینه د قشن غواکار به نه تختي د قشن یا Oh,